ورور وای کنه د مخامخ تاسو ګوره په شو یا شي لګیدل دي درې ډا دي نور وکړه او باندې ګټان شو هغه مخې ستاره ول هغه خبرو خبر نه وو بدل نه نور ورمن لګلې بدل ته ویش تر پوښتنه بس هغه بشاره کوم دوه ما خپل زخمن ول نور کې مړو پکې دا پته نه چې پنځو کتلو کسانو خلک لکه چې ټوډه نه وکړ لګان دوه خو ما دغه نه سپیکر نه شو نو سه بلاله او خطر ګرځا ما ته تمان شو نه ولا مو شو راونه وزي دلته سبای ما وېسکل جوړه ولا چې یو دم زما شاو چې یو دم ډق ډوک شروع شو چې شاته مې وکړه دوه ډاکسنې همدې سه موډي پکې پراته نور زمو تختې د خبر نشم چې سي حساب شو.